الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحیم. ویلکم ټو نیو کې ایجوکیشن یونٹ نمبر 4 دی او پاغه کې موږ شروع کوو هیومن ډایجسټیو سیستم، انسان کا نظام انهضام. چې اوس انسان چې دغه د هضمېدو نظام سیستم چې دی هغه څه دی، پاغه کې زموږ سره اولنی ټاپک دی ډایجیشن، هضمېدو. Imagine you have just eaten an apple. وی خیال وکړئ چې تاسو یو اپل چې دی هغه وخوړو. Does the apple look same in the mouth and stomach؟ نو وی دا اپل دا مڼه چې دا په دې ماوت او په دې سټمک کې یو شانته کې ښکاري، دا به یو شانتي. Can your body absorb the nutrients of apple directly؟ او څه نیوټرنس چې دی د اپل د مڼې هغه به ډایرکټ چې دی دا باډي ابزارب کوي، جذب کوي به. نو دا کوېشنې دي، جواب ته یې ګورئ. You just learned that your food mainly consists of large molecule of carbohydrates, proteins and fats. نو تاسو اوس نږدې چې دی هغه تاسو زده کړو چې ستاسو فوډ خوراک چې دی هغه بنیادي طور باندې مشتمل دی په غټ مالیکولو باندې، چې هغه مالیکول زموږ سره څه دي؟ کاربوهایډریټس دي، پروټینز دي او فیټس دي. په ماینري چپټر کې موږ دا ټول څیزونه وي. نو فوډ چې دی هغه د دې څیزونو نه جوړلی، دا څیزونه پکې نو کوم چې د باډي ته ریکوایر دي. These molecules are too big to enter your cells through cell membrane. نو دا مالیکولز چې دي نو دا ډېر غټ دي چې زموږ سیلز ته یا ستاسو سیل ته چې دی هغه لاړ شي د سیل ممبرین په ذریعه باندې. سیل ممبرین کې چې کوم واړه سوري دي چې په هغه کې انټر شي نو دا مالیکول چې دا ډېر زیات غټ دي. یور باډي سیلز کین ناٹ یوز فوډ. نو وایي ستاسو باډي سیلز چې کوم دی د جسم چې کوم خولي دي نو هغه فوډ داسې په داسې طریقې باندې هغه نشي یوز کولی، داسې نشي هغه استعمالولی until it is broken down into smaller molecule. څو پورې چې هغه وړو مالیکولو ته نه بدل شي، وړو مالیکول ته نه مات شي، نو هغې پورې باډي چې کوم دا هغه نشي یوز کولی. Digestion is the breakdown of food into smaller molecules. نو ډایجیشن څه دی؟ هضمېده دا دی ډایجیشن چې دا بریک ډاون دی، ماتېدی دی، وړو وړو اجزاو ته بدلول دي د خوراکو into smaller molecule. smaller molecule خوراک چې کوم دی هغه smaller وړو وړو مالیکول ته چې دی هغه بدلی دی د ډایجیشن ویل کېږي. Digestion begins as soon as you chew the food. نو ډایجیشن چې دی هغه شروع کېږي کله چې تاسو خوراک چې دی هغه په خولې کې چباو کوئ، په خولې کې چې دی وخورئ، لاندې چې کله لاړ شي نو ډایجیشن شروع شي. It continues as the food travels through the organs of the digestive system. نو دا چې دی کنټینیو جاری، دا فوډ چې کله ټریول وکړي، سفر وکړي په ارګنز کې، کوم ارګن کې ډایجسټیو سیستم چې کوم ارګن دی په هغه کې فوډ چې کوم دی هغه لاړ شي. فوډ بریک ډاون سټارټس وذ فزیکل ډایجیشن. نو فوډ بریک ډاون چې کوم دی خوراک هغه وړو ټوکړو ته تقسیمېده نو هغه فزیکل ډایجیشن باندې شروع کېږي. فزیکل ډایجیشن څه دی؟ د لارج پیسز اف فوډ آر بروکن انټو سمالر پیسز. او غټې ټوکړې چې کوم دی د خوراک هغه وړو ټوکړو ته بدلولی کېږي. بای کټینګ اینډ چیوینګ ایکشن اف یور موت. نو هغه به څه یې کې کټینګ کې کټ کول، چیوینګ چباول، ایکشن کار چې کوم دی یور ټیت ستاسو غاښونه. غاښونو من چې دا خوراک چې کوم ډوډۍ مونږ خوړلي نو مونږ په غاښونو باندې هغه مونږ وړو وړو ذرو ته مونږ بدل کړو. نو دا فزیکل ډایجیشن دی. یور ټنګ آلسو هیلپس بای مکسینګ اینډ رولینګ اف فوډ. او وایي ستاسو ټنګ چې کوم دی ژبه دا هم مدد ورکوي په مکس کولو کې او په راغونډولو د خوراک کې. نو خولې کې چې کوم ژبه ده نو د دې پکې یو کردار دی. The muscle of your stomach help in mechanical digestion by mashing the food. او مسلز چې کوم دي د سټمک د معدې نو هغه د میکینیکل ډایجیشن چې کوم دی په هغه کې مدد کوي. د څه په ذریعه؟ میشنګ د فوډ. فوډ چې کوم دی هغه څه کوي؟ هغه وړو وړو ټوکړو ته بدلوي، یعنې اوړه کوي. Rest of the digestion is chemical digestion.
by enzymes. او باقی چې کوم ډایجیشن پاتې نو هغه به کیمیکل ډایجیشن دی او هغه د انزایم په ذریعه باندې کیمیایي هضمېده چې کوم دی نو هغه انزایم به کوي. Digestive enzyme break down large food molecule into smaller molecules. نو digestive enzyme چې کوم دی هغه د فود چې کوم large molecule دی کوم غټ molecule دی هغه وړو molecule ته بدل کی. For example مثلا the bread you eat has large molecules. نو bread ډوډۍ چې دا وي کوم چې تاسو خوړلې نو دا په large molecule ده د دې دا molecule چې دا غټ دي په غټو ټوکړو کې which are broken by enzyme into smaller molecules. نو بیا enzyme چلو کی enzyme چې دا وړو molecule ته بدل کی. These small molecules are absorbed and used by the cell. او بیا دا وړ molecule چې کوم دي هغه جذب کولی شي او استعمالولی شي سیل خلیه چې کوم ده هغه د smaller molecule به یوز کولی شي د دې علاوه هغه به نشي استعمالولی چې کله د دې او smaller molecule ته نه بدل شي. لاندې ګورئ بریډ دا زموږ ډوډۍ ده یا ډبل روټۍ ده کنټینس دا په څه باندې مشتمل دي لارج مالیکول آف کاربوهایډریټس د کاربوهایډریټس کوم لارج مالیکول دي دا په دې باندې مشتمل دي. ایکشن اف انزایمز چې کله خپل ایکشن وکړي خپل کار وکړي هغه سره میلاو شي نو دا څه ته بدل شي سمال مالیکولز آف کاربوهایډریټس د کاربوهایډریټس وړو مالیکول ته بدل شي نو بیا سیلز کوم دی دا یوز کولی شي.